د خپلې مینې په انجام باندې ډیر زیات ویریږم. زړه کې مې درز شي چې یو ځای چرته څوک کسه کیني. زي غمونو زي کنا زي غمونو زي کنا زي غمونو زي کنا زي غمونو زي کنا مړم کړموي کنا مړم کړموي کنا. ریډیو دلبر ثوابای اف ام 94 چې خوروي د امن او د مینې پیغامونه. وړو غرونو شنو شنو دنګو نخترونو په لمن کې چې یو کور د یو توت خاخ پرې راخورو، پورته بره ترېنه لار وه تاو راتاو لکه د مار وه، د دې خوا کې یو چینه وه هر چا ایښې پرې سینه وه، دلته وبه یوه پیغله د چا لار به یې څارله. تا ته یاد شي یې زړګیه، تا ته یاد شي یې زړګیه، دغه پیغله وه حسینه، دغه پیغله معجبینه، د ښایست بله ډیوه وه په ساده حسن پوره وه، سور پړونه یې په سر و که سحر که مازدیګر و، دا د ګلو ښکلې لخته زار د دې شمله بخته چې د کوره به راتلله د چا لار به یې څارله. تا ته یاد شي یې زړګیه، تا ته یاد شي یې زړګیه، چې منګی به یې په سر کړو ځان ته جوړ به یې اختر کړو، شوه چینې ته به روانه خرامانه خرامانه، د مرغو که هر څو شورو د بنګړو اواز پې خورو، د مرغو که هر څو شورو د بنګړو اواز یې خورو، ځان سره به په خندا وه څومره ښکلې یې ادا وه، یو سپوږمۍ وه ځلېدله د چا لار به یې څارله. تا ته یاد شي یې زړګیه، تا ته یاد شي یې زړګیه، زه د دې پیغلې حیاته، زه د دې پیغلې وفا ته حیرانی یم دومره وړی، پریشانی یم دومره وړی، دا د چا په انتظار ده، خوشبویي د کوم بهار ده، د دې کې څو کلونه تیر شو زما خپل غمونه ډیر شو، دا به ما ته یادېدله د چا لار به یې څارله. تا ته یاد شي یې زړګیه، تا ته یاد شي یې زړګیه، اوس د هغې لارې خوا کې ځان له خوشي شان بیدیا کې یو ښایسته شانې مزار دی جوړ د پاسه پرې یادګار دی، دا مدفن د هغې پیغلې انجمن د هغې پیغلې. اوس د هغې لارې خوا کې ځان له خوشي شان بیدیا کې یو ښایسته شانې مزار دی جوړ د پاسه پرې یادګار دی، دا مدفن د هغې پیغلې انجمن د هغې پیغلې، چې په وینو یې سور کفن دی هم خفه پرې هر یو تن دی، وایي خپل سر یې قربان کړو د وفا نوم یې روښان کړو، څوک بې لوظه بې واده شو زړه د دې ارې ارې شو. اوس هم ما ته داسې ښکاري لکه لار چې د چا ساري، په دانګو چې به تلله په دانګو به راتلله، د چا لار به یې څارله، د چا لار به یې څارله. تا ته یاد شي یې زړګیه، تا ته یاد شي یې زړګیه. قدرمنو اورېدونکو، نظم و د ښاغلي پروفیسر محمد اسلام ارماني صاحب، زه یم ستاسو کوربه سید عادل، خپرونه د دلبر د ننګیالو، او تاسو غوږ یې خیرې د ریډیو دلبر ثوابه اف ام 94 د هوا چپو ته. قدرمنو اورېدونکو، زمونږ او ستاسو د ملګرتیا نیمه ګنټه یعنې 30 منټه پاتې دي، په دې کې به مونږ د میلمنه غزلې هم اورو، د دوی د ژوند او فن نه به هم ځان خبرو، ستاسو نیغ په نیغه کومې مینې چې را روانې دي هغه به پکې هم شاملو، او ستاسو مینې ډېرې بېتوله را روانې دي. کاشف یم جي ما ته خپل موبایل نمبر میسج وکړه په دې ډېره مننه. کاشف ورور وایي چې د میلمنو خو خلک هره خبره مني، جي عاشق خو بد ښکاري چې جاړي، باران په کمره باندې څه اثر کوي نه. ډېره مننه، تاسو شعر هم ډالۍ کړی دی، او تاسو ډېره مننه کاشف صاحب. او چې پروګرام ختم شي بیا به راسره زه خبرې اترې وکړم. منیب ثوابی نه وایي اس ام اس لږ مه وایه، منیب وروره که اس ام اس زه پوره وامه نو بیا خو مشکله ده چې پکې 4 اس ام اس هم شاملې کړم، او یو کس به رضا شي، یو څو کسان به رضا شي، او نور ملګري چې زموږ کوم مینوال دي په موږ باندې ډېر ګران دي، او موږ تر نیمه نیمو شپه پورې ناست دي، هغه به رانه خفه شي. تاسو ته او ټول ټیم ته سلامونه. احمد او فیضان د ثوابی نه ډېره مننه. توصیف حیات د مینای نه، ما سره زما واړه خواږه خور ناسته ده، ډېره مننه. عایشه د مینای نه، بھائی آپ کو سلام، ډېره مننه. مصباح د اسکندري نه وایي تاسو ته او میلمه ته سلامونه. حاجي محمد امین د کوټې نه وایي عادل تاسو ته او میلمه ته سلامونه. امجد د ثوابی نه میلمه ته سلام، او مونږ ته ګانا پلیږي، ګانې خو مې ته ډېر شی ولګولې. فضل ودود ارماني د ګندپ نه وایي ټول ټیم ته سلامونه. او زما ګرانه وروره د انسان په سر قسم مخوره دا ګناه دی، یو ځل بیا سلام. منیب ثوابی
ډیره مننه. وعلیکم السلام. ما خو د انسان په سر قسم نه دی خوړلی. یاسر د کوټې کلي نه میلمه ته سلام. او وعلیکم السلام. ستاسو سره به ملاقات کله کېږي نو زمونږ د اتوار په ورځ باندې په شیرزمان شیر پارک کې غونډه وي د زلمي لیکوال هلته راشي شاعري مومن صاحب به وویني موږ سره به ملاقات وشي. آی ایم میا عمران باچا صاحب شاه منصور نه میا عمران باچا صاحب شاه منصور نه اس ام اس کړی دی وی میلمه ته سلامونه. یاسر افغان صاحب یو وارې بیا یاسر آباد ملکن نه وی میلمه ته سلامونه. د اجمل بابا کلام وایي بای ډیره مننه. وعلیکم السلام. ډیر لري نه یاسر افغان صاحب یاد کړی و د ملکن نه ډیره مننه کو. ساحل صاحب چرته راولئ ساحل صاحب چې کوم دی رحمت شاه ساحل صاحب د هغوی وجود چې کوم دی صحت یې ټیک نه دی نو چې کله هم ټیک شي نو موږ به یې راولو خامخا به یې راولو او کوشش کوو چې خامخا یې راولو. بل اس ام اس کړی دی چې تاجمیر خان د وړوکي لاهور نه وایي ستاسو بله شو کله وي. زما بله شو چې کوم ده روجانه زما بل پروګرام خپرونه چې کوم ده هغه وي هغه هم دلبر د ننګیالو وي د پیر په ورځ باندې د 4 بجو نه تر 6 بجو پورې. هغې کې موږ ستاسو دپاره مشاعرې راوړو په تاریخ باندې خبرې کوو په ادب باندې خبره کوو او پر روانه خپرونه کې مې خیال دی چې د ثوابی پوهنتون وایس چانسلره میډم محترمه نورجهان صاحبه راولو او هغې سره خبرې اترې وکړو. نو کوشش هم دی وخت پتې اخلو نو که چېرې موږ ته مکمل شو نو خامخا به یې راولو. قدرمنو اورېدونکو میلمه طرف ته به لاړ شو خو ستاسو مینې هم ډېرې بېتوله را روانې دي نو که خوښه وي یو کال به پکې واخلو. صحیح خبر واخلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی دورسین خبر کوم. आवाज هم ډېر په مزه را روان دی ګلابه. جی هلو دورسین خبر کوم. جی د پور باندې نه السلام علیکم. وعلیکم السلام. دورسین خبر کوم. جی د پور باندې نه ستاسو आवाज ډېر په مزه را روان دی. جی زما غږ درځي؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی دورسین خبر کوم. د پور تار نه حاجی هرکلی درته وایو چې د ډېر لرې نه تاسو زموږ سره د ګرځنده په لار باندې شریک یې. تاسو आवाज هم پوره نه راځي. شریعت دې په خبر برابر کوټې په سر باندې ولاړ یم. ډېره مننه چې په دې ګرمۍ کې د کوټې په سر باندې ولاړ یې او زموږ غږ اورې. یره جی زما د ډاکټر صاحب په خواته زما د نوم نه ګټ شاته راځل دي. حاجي روجان د ډاکټر صاحب خپرونه خو ختمه شوې ده خو تقریبا د 9 نه تر 10 بجو پورې وه او که د 8 نه تر 9 پورې وه خو د هغوی پروګرام ختم شوی دی او زموږ د شاعرانو پروګرام شروع دی دلبر د ننګیالو. که په دې کې زموږ سره لایق زمان صاحب میلمه دی که د دوی نه څه پوښتنه کول غواړئ نو سترګې په لار یو درته. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ستاسو ډېر یو جهان مننه. د مانیروال د لایق زمان مانیروال صاحب څنګه چې د دوی د نوم نه ظاهره ده چې مانیروال نو د مانیری سره تعلق دی چې ثوابی مانیری. ارشاد ووایه راته رحمان بابا شعر راته ووایه. جی ډېره مننه. جی جی بالکل ډېره مننه. جی ډېره مننه. یو جهان مننه او یو 2-3 شعر ورته ووایه. صحیح ده. ارشاد. څنګه چې ډکې پیمانې لرمه څنګه چې ډکې پیمانې لرمه دغه شان زړه کې هم ګیلې لرمه او زه په دروغه مین نه یم خلکه د مینتوب بلها کیسې لرمه او څنګه به شي هغه له مانه جدا زه چې د اوښکو دا جرګې لرمه. ډېر ښه او یقین په خدای وکړه زما جانانه یقین په خدای وکړه زما جانانه ستا د یادونو ترانې لرمه. ډېر ښه. بیا ووایه دا شعر. یقین په خدای وکړه زما جانانه ستا د یادونو ترانې لرمه او غم کوي هر څومره امبار شي په ما بیا هم زه سترې حوصلې لرمه. او که ټوله ورځ مې هغه ناست وي خوا کې بیا هم په زړه کې وسوسې لرمه.
او مین بسنګ نیوی غلایکا مین بسنګ نیوی غلایکا زه چې د حسن خزانه لرم. واه ډیر ښه ډیر زبردست. کاشف بیا میسج کړی دی او شکر زما میسج هم ایکسپټ کو. ډیره مننه. وعلیکم السلام. ولینه ډیره مننه د شعر ویلو. زه اسیم د شاه منصور نه ټولو مینوالو ته سلامونه او په دلو شکریا ادا کوم د میلمه او یو ټپه راته ووایي مهرباني وکړئ. نو اسیم صاحب تاسو خدا نه دی لیکلی چې ټپه راته څوک وکړي میلمه راته وکړي او که کوربه راته وکړي. زه یو ټپه ته تاسو وکړئ یو به ورته زه وکړم ځکه هر څوک یاد کړي. بس زه به ورته داسې ټپه وکړم چې رنګ مې د تا پسې زړېږي او رنګ مې د تا پسې زړېږي زړی د غمه پیدا کېږي مړ به شم. ډېر ښه وایي ته چې د پورې چم نه ګورې ما له پکار دی چې سرتوره ودرېږم. ډېره مننه اسیم صاحب. زما په خیال کې ستاسو ټولې غوښتنې موږ پوره کړې او کاشف صاحب بیا میسجونه کوي چې نمبر راکړئ. نو کاشف صاحب د هوا په چپو باندې تاسو له زه خپل د ګرځنده نمبر نشم درکولی که د اتوار په ورځ باندې زمونږ چې کومه غونډه د هغې ته تاسو تشریف راوړی شي د مازدیګر مونځ نه پس هغې کې به بیا خبرې اترې وکړو. ډېره مننه. لایق زمان مانیروال صاحب څه احساسات هم دي نن دلبر ریډیو ته رالی دې نه مخکې چې ته داسې میډیا ته مخامخ شوي وی که نه؟ د دې نه مخکې چې کېمدنه په یو ای کې امارات کې چې کېمدنو د نزار یوسفزي سره چې کېمدنو هغه سره په شمشاد ټي وي چینل کې چې کېمدنو موږ یو مشاعره کړې وه زما د لرې وطن یاره په شمشاد باندې هلته کې مو کړې وه. یو مو بله مشاعره کړې وه یو ای ایکسپو 2020 چې کوم ټونه و که نه هغې ته میلاو شو په هغې کې مو کړې وه. بس دغه دوه ستر مشاعرې مو چې کوم دلته کړې باقي چې کوم د خپلې وړې تنظیم والا مشاعرې چې دا کوو هره میاشت نه میډیا خبره او د میډیا بس دغه او نن چې دلبر ریډیو ته رالی نو څه د مینهوالو مینه او د خپل اړخ نه ورته څه وایي لکه نو مینهوالو ته خو چې کوم دی نو ډېر زیات دا دی ډېر زیات مشکور یم چې تر دې وخته پورې موږ ته نه لا ویښ په وي له 20 منټه موږ سره شته او بس چې کوم دی نو الله دې چې کوم دی ښه د آباد ساتي پوه شي. یو کال به بل واخلو چې څه وایي دا بل مینه ولې نه واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. جیرور مې څوک دی او د کوم ځای نه دی؟ حضرت بادشاہ د کراچۍ نه. څنګه تاسې حضرت بھائی؟ هرکلی درته وایو جی. ډېره مننه. ډېره مننه ستاسو ته. ډېره مننه. څنګه احوال دی؟ جی شکر دی د خیره سره خیر دی. نن د دلبر ننګیالی څوک دی؟ نن دلبر د ننګیالو کې چې کوم دی نن د ننګیالی لایق زمان مانیروال صاحب دی. زبردست ماشاءالله. جی مننه. څه پوښتنه به ترې کول غواړې؟ بس زه پوښتنه وکړم چې استاد او خدای سوالي ته خو زه به د پښتو لیکل کوي او د پښتو زده کړه کوي هغې ته زما طرفه یو جهان مننه. ډېره مننه. زموږ سره د کراچۍ نه د ګرځنده په لار باندې زموږ ملګری شریک شو او هغوی تاسو ته سلامونه هرکلی راته ووایي. وعلیکم السلام. دلبر د ننګیالو خپرونه دومره یاده ده چې شپه ورته هم یادوه چې دلبر د ننګیالو کې نن ننګیالی څوک دی. السلام علیکم. زړه مې راوړېږي او چکر ته به درځم. جانانه پېښور ته به درځم. جانانه ستاسو کلي مازدیګر ته به درځم. بس زه وایم چې دغې سره د پېښور او سهر او دا به سره یو ځای کوو نو پوره سندره ترې جوړو. ښه صحیح ده که نه جي؟ ټیک ده. څنګه یې ثناالله خیر وړئ؟ خیر ده جي بلکل الحمدلله. میلمه دپاره دې څه ډالۍ راوړې ده؟ مېلمه ته لومړنۍ خیرالې ووځي. خدای دې وبخښه. تاسو څنګه ښه یې؟ خیر ده جي بلکل. لایق زمان ارمان صاحب که نه جي؟ لایق زمان مانیروال صاحب ډېره مننه. ډېره تشکر ستاسو. ډېره مننه. دغه وختي سید عادل صاحب دغه وختي یو کلي غونډه کې ټپه وکړه لومړني سټارټینګ نه جي په ټکه ټپې ورته جي او لس روپۍ یادي که نه جي؟ نو ما ورته هم یو څه ټپه وکړه. ما ورته مې عشق سړی نه غلطېږي. جي بلکل. او جي زه تاسو ته یو بل ریکویسټ کوم که زمونږ خیر واړوي دومره پوهېږم نه جي خو خبره نه
نه نه مایند کو وایو جی دا شنکار ستا دا خورونه ډېره ښکلې ده جي ښه ډېره مننه دې کې د مایند کولو څه دي ورور جانه جهان مننه بله خبره ورپسې تا مې ده که نه جي جی جی چې تاسو به جي دا یو ګنټه نه جي لسو نه تر یولسو پورې صرف اس ایم ایس وایي بیا اس ایم ایس هلته وایي چې تاسو مهرباني وکړئ مونږ به جي بیک ټو بیک کالونه دي دې کې ستاسو ښکلي ښکلي شاعران وونه راځي جي دومره اس ام اس پکې شامل کړم او پای کې مسار چې زه چا سره ملاو شم بیا راوایي زما اس ام اس ته نه وویلی زما اس ام اس ته نه نظار شاه منصوري رانه ډېرې ګیلې کوي وایي ما 4 اس ام اس کړی وي ما 5 کړی وي تا پکې یو هم شامل لکه دا پاڼه چې کومه ده دا بیا تازه کېږي او دا چې 100 اس ام اس برابر شي نو تازه کېږي زه د دې مینهوالو د مینې ته حیران یم بلکل مینهوالو مینې باسین صاحب وایي که نه سره الله باسین صاحب وایي ما له بېطوله مینه راکاشنه زما په لږه مینه کار نه کېږي دا ډېره زیاته مینه دوی ماله راکوي بلکل جي خو لکه دا چې ورته وایه که نه جي نو 11 پورې جي دا ډېر زیات خوند به کوي که نه جي صحیح شو چې زه ستاسو په دې تجویز باندې لږ غور کوم ښه غور به نوم کوئ که نه جي بیا تاسو دا کارونه نه جي دا یوې ته ورسېږي شپې لنډې شوې که نه نو خوند به ډېر زیات کوي جي لکه خیر دی یو نیمه ګنټه بیا اس ام ایس له ورکوي یو نیمه ګنټه کالونه ورکوي او خوب له چوټي ورکم خوب له به چوټي ورکو هغه ته به وایي ته دې ګرمۍ کې مه راځه نو مزدوري به نه کول غواړي صحیح خبره جي ستاسو خبره مو غلطه نه ده زه به صحیح انشاءالله همدغسې دې باندې عمل کوو ښه عمل به وکړو انشاءالله ډېره مننه وعلیکم السلام سهیل احمد یو وارې بیا د بام خیرو نه سلام را لېږلی دی وایي مېلمه ته سلامونه هلال احمد د کړي نه بیا سلامونه را لېږلي پروګرام از سو نایس سلام ټو آل آریاز اینډ آل لیسنر جمریز د ټانکوای نه وایي مېلمه سلامونه هرکلی او یو کال به بل وطن کې تیر کم چې ستا د حسن دوران تیر شي را به شمه کاشف د کراچۍ نه نایس پروګرام دی ستاسو ځکه خو دومره میسج کوم جي ډېره مننه ستاسو د میسج کولو د کراچۍ نه درته په خیرالي وایو هرکلی درته وایو السلام علیکم جي روک ورور مې څوک دی او د کوم ځای نه دی ریحان صاحب د دروبای نه هرکلی راته وایم خو د خپل ریډیو اواز دی لږ په مده کې ګلابه ډېره مننه وعلیکم السلام ډېره مننه وعلیکم السلام ارشاد واه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېره مننه وعلیکم السلام یو جهان مننه او زموږ سره ریحان ورو د زروبای نه او تاسو ته سلامونه او غزلې راته ډالۍ وعلیکم السلام ډېر ښکلي شعرونه او ډېر مزدار جواد احمد د زروبای نه ټول ټیم ته سلام او ویری سره پولیس ته سلام او ټولو ته سلامونه پیش کړي دي پولیس والا ته ډېر سلامونه کړي دي پولیس والا دی وخت کې زموږ غږ که څوک اوري نو تاسو ته جواد احمد د طرفه سپیشل سلام ډېره مننه او ستاسو سلامونه نیغ په نیغه پولیس والا ته ورسېدل السلام علیکم شکر الحمدلله خیره د خپل رادیو اواز دی لږ په مزه کې ګلابه حاجي ښه هرکلی درته وایي سپي د خوا نه لږ ورهخوا شه
وعلیکم السلام مننه. وعلیکم السلام. مزدیه چې سپي سره خوښ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی رور می څوک دی او د کم ځای نه دی؟ خورشید د کونډې خبرې کوم جی. خورشید د کونډې نه هرکلی درته وایو خورشید صاحب. نه جی زه د زمان منیرول صاحب ته پروګرام ته په راتلو باندې هرکلی وایم. ډېره مننه. وعلیکم السلام. تاسو ته جی د مینې او د خلوص نه سلام وړاندې کوم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. پروګرام ډېر ښکلی دی تاسو نن. ډېره مننه. او یو شعر به در ډالۍ کوم جی. ارشاد. څوک کې نه کمیږي مرامات شي. دا چې خندا وکړه نو رازیاته شوې. واه. څومره د اوښکو سره دراوړم دا څنګه جرګې او ننواتې شوې. ډېر ښه. وایي څو به ګورې ستا سترګې زما سترګې ډېر خو چې زیاتې شوې. واه ډېر ښه. وایي دا چې د خاطر سره سخړېږي نو خیر دی اشنادا مې درته پاتې شوې. ډېر ښه. پروګرام خو نن ماشاءالله ډېر ښکلی دی او دا مېلمه چې راغلی که نه چې نو دی زموږ ډېر زیات سره زموږ ډېره مینه ده او دا زموږ ډېر خوږ مېلمه دی. ډېره مننه. یو جهان مننه. ډېر ګران دی ځکه چې د خپلې ژبې او خپل کلتور او خپل ادب چې کوم دی هغه پالنه کوي په پردی خاوره باندې او په خپله باندې. زموږ د مارکېټ ناستې ته وکړې جی د عثمان الله دکاندار دی جی او ظاهر الله دی او روسیې دی ښه او سلامونه دي که خفه کېږي نن یو درې سلامونه دي صرف ووایه ورته ارشاد. دا ثناء الله ډګر ته دي سلام او آرجې رشید جان ته او آرجې سجاد خان ته دي او بګای یوسف خان خیري شت ته او ټول دین ته چې زما سپېشل ډول سلام دي. ډېره مننه. سلامونه سرخیري صاحب ته، رشید جان ته، سجاد ته او ثناء الله ته ټولو ته په مینه باندې ور ورسېدل. یو جهان مننه خورشید صاحب ستاسو د ګرځېدنه په لار د راتلو او دومره سلامونو ډالۍ کولو او مېلمه ته د سلام کولو او د غزل ډالۍ کولو. یو جهان مننه. په یو ټلیفون باندې بلا کارونه وکړو بلا غم خادای وکړي. بالکل. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی رور مې څوک دی او د کم ځای نه دی د خیره؟ رئیس خان خبرې کوم پنجشیر نه. رئیس خان صاحب هرکلی درته وایو. مهرباني دې مېلمه ته هرکلی وایم. ډېره مننه. او دا د مانیرای دی جی دا د مانیرای دی ته دغه لایق زمان مانیروال صاحب د کوزه مانیرای خبره د کوزې د کومې محل دی؟ نو محلې خو راته نشم ویلی وروړی. شکر دی د خیره سره. سهار به ستاسو ځای ته در شو که خیر پنجپیر کې به تپوس وکړو سردار لالا سره. سهار به سردار لالا ځای ته در شو هلته به دې مکمل معلومات وکړو. ښه جي ارشاد. جی نه دلته خو صحیح راځي ستاسو اواز صحیح راځي. ارشاد. ولې لمبې رانه سړې کړه ولې لمبې رانه سړې کړه بې مزې ژوند مې د مزې کړه. ډېر ښه. او زه د هجر تندو وهلی یم د وصال جام رانه ترغې کړه. ډېر ښه. او بیا ورپسې بل شعر دی چې ارشاد. د زړه موسم کې مې بدلون راوله د زړه موسم کې مې بدلون راوله واه ګورې وریځې راخورې کړه. واه ډېر ښه. او بیا بل شعر ارشاد. شعر دا دی چې د ګل بدن خوشبو راوشینده د ګل بدن خوشبو راوشینده دا چاپېرچل زما وږمې کړه. او بیا رئیس ته ووایه رقیب دې نشته رئیس ته ووایه رقیب دې نشته لرې د زړه یې وصفې کړه. ډېر ښه. د
ډېره مننه یو جهان مننه زموږ سره د پنجپیر نو او د پنجپیر نه زموږ سره ظفر حیات رور هم کله کله تماس ونیسي او هغه به زما خیال دی چې اوده به وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی رور مې څوک دی او د کم کلي نه دی؟ نجم الوهاب یم د جلسې نه جي. نجم الوهاب صاحب هرکلی درته وایو. ډېره مننه. وعلیکم السلام. روخان یوسفزي صاحب د کلي زه د چا نومونه په لاسونو باندې نه لیکم. او بالکل او زموږ په کلي کې بچه دي چې مشاعره لګي کلکټر حافظ په وفات په کېدو باندې. جی جی بالکل په 26 باندې په جلسای کې ده او په 30 باندې په ترکای کې ده او په یکم باندې هم په مینای کې ده او زما خیال دی چې دا روانې ورځې ټولې ډکې دي د خیره سره. روخان صاحب راته ویلي دي درځو به که خیري. جی جی بالکل انشاءالله جی که خیري که ژوند وي او ژوند وفا وکړه ساګانو بې وفایي ونه کړه نو ملاقات به په شپږشتم باندې که خیري کېږي انشاءالله. د روخان صاحب څه شعر درته یاد دی؟ وی سادر یې زر زما د اوږې کوس کړو راته وایي. وی سادر یې زر زما د اوږې کوس کړو راته وایي ډېر بد لګي د کلي د عادت په خاریه کې. ډېر ښه. دا د روخان صاحب شعر دی. ښه جي ښه ډېره مننه. نجم الوهاب صاحب نور څه پیغام لرئ؟ ډېره مننه انشاءالله که خیري. انشاءالله که خیري. اشتیاق صاحب ډاکټر اشتیاق صاحب جی بالکل په موږ باندې ډېر ګران دی ځکه چې د خپلې ژبې او خپل ادب پالنه کوي. ډېره مننه نجم الوهاب صاحب. یو جهان مننه ستاسو د ګرځنده په لار د راتلو او زموږ سره ډېرو خوږو خبرو ګډولو. یو جهان مننه. ګورو چې اخري کالر زموږ سره څوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم روزان. وعلیکم السلام. ډېره مننه. څنګه خیر زه د راتلونکي مېلمه ته ډېر د زړه د کومې نه هرکلی وایم. مننه. خورجانې که بد نه ګڼې نو که خپله پېژنګلو مو را سره وکړن ډېر به خوشحاله شو. نه ولې ضرور بد ګڼم. زه د ټانکوای نه سادیه خبرې کوم. ډېره مننه. روزانې ستاسو ډېره مننه چې تاسو نور ښکلي پروګرامونه کوئ او داسې ښکلي مېلمانه راغلئ او زه به دوی ته یو صفا وکړم د دوی د ډالۍ کوم. ارشاد وایي چې نورپرست په نور مین شو مرګڼې تاو شو مخې تور د غمه شو. چې نورپرست په نور مین شو مرګڼې تاو شو مخې تور د غمه شو. ډېر ښه. او روزان یو دا پوښتنه زه د دې مېلمه نه کوم چې دوی دا شعر و شاعري کوي همدوی څه کتاب شته که نه؟ کتاب بس جوړولو ته چې کوم نه اوس دې وخت کې موږ دا کړی تیار کړی مې وخت لږ دی بس رابه شي انشاءالله. دا خبره نه کوم چې د پښتو دا کتابونه چې دي نو دا به د صوابۍ کې ملاویږي او که نه په هر مار کې ملاویږي. د کتابونو په هر دکان کې ملاویږي. ما خو په ښار کې تحقیق وکړم په ښار کې اشاره شوي دي فضلطوب خان عابد او دا سوراړه غندل وایي نشاط شوي دي نو ما یې صوابۍ کې به ملاویږي. صوابۍ کې شته دی دکانونو کې بلا شعر د کتابونو وال نه دي. صوابۍ کې 2-3 دکانونه دي غټ د کتابونو هغوی سره ملاویږي. نومونه خو یې زه نشم اخیستی خو بهرحال دوی سره یې کتابونه ډېره مننه. او دغه ټول کتابونه ورسره شته را تاسو چې کوم یادوئ سوراړه او پلیسوبان عابد صاحب لیوانی موسم د عزیز لالا تسکین صاحب دا ټول کتابونه ورسره شته دی. ډېره مننه. تاسو د ژوند د عمر درکړي الله ډېرې ماته طاقت درکړي چې دومره ښکلي پروګرامونه کوئ او تاسو دا شعر و شاعرۍ ادب سره شوق ساتئ او بس پاک او کامیاب کړو. امین. ستاسو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ.
زمونږ سره سادیه بیبي وه د ګرځنده په لار باندې ډېر ښکلي شعرونه یې شریک کړل او که ستاسو خوښه وي نو دا یو څو اس ام اس راغلي دا به پکې شامل کړو او بیا به مینهوالو نه اجازت واخلو ځو به صحیح ده. شیرزاده د سلیم خان کلي نه او حارث جان د مانیری نه پروګرام ډېر مزیدار دی. بای جان تاسو ته سلام. د رحیم شاه په اواز اسد تنها د ازاخیل بالانه وی تاسو ته سلامونه او ډېره مننه. ډاکټر عمر خان پرام شوا احمد خیل نه وی پروګرام از ویری نایس اینڈ سلام ټو یو اینڈ لایک لالا. مننه. وعلیکم السلام. ایم عمران زه یم عمران د بامخیلو نه وی زما د طرف نه تاسو ته او ټول ټیم ته اوریدونکو ته سلامونه ډېره مننه. عمران د اشتهار پکې مه ورکوه عمران خفه کېږه مه زما ګوتې ستړې شوي جی او ستاسو نمبر بیزي راځي. کاشف یم بیا باندې حاجی ښه بلکل تابعدار چې پروګرام ختم شي. زه یم ام خان د کلابټ نه او زما د طرف نه میلمه ته پخیرالي او ګرځنده صاحب ته مننه پخیرالي وایو او تاسو سلامونه ویلي دي. ډېره مننه. او قدرمنو اوریدونکو زمونږ او ستاسو د بیلتون عارضي جدایي وخت په سر ولاړ دی نو وبخلو اجازت او لایک زمان مانیروال صاحب زه هم چې خپلو مینهوالو تاسو په خپلو خبرو کې په خپله زبان باندې یو ښکلی غوندې د مینې محبت یو وړوکی شان پیغام وله ورکړئ. بس پیغام خو ټولو مینهوالو ته دا دی چې د یو بل سره چې کوم نو جنګ جګړه بلکل مه کوئ. په وړو خبرو باندې یو بل سره من خلئ او ښه په اتفاق سره اوسئ. د مشرانو عزت کوئ، په کشرانو باندې شفقت کوئ ځکه چې حالات رس تر رزه خرابېږي. کوشش دا وکړئ چې حالات په خپله باندې چې کوم نو جوړ کړئ پوه شي او خوشحالیانې راولئ په خپلو منځ کې. د یو بل په درد باندې دردېږئ هله به موږ کامیابېږو. او داسې بلکل مه کوئ چې یو سړی مثال په طور چې کوم دردېږي او طور پورې وخاندي. نه، د یو سړي سره په غم کې شریکېدل دا پکار دی موږ له او د دې نه علاوه کېږي نه ځکه چې موږ پښتانه ټول رونه یو او که د لر دی که د بر دی. موږ تاسو له پکار دی چې د خدای نه دا دعاګانې وکړو چې خدای پاک دې موږ باندې چې کوم دی نو عمر له خوشحالیانې راولي او خدای پاک دې چې کوم دی نو زمونږ نه دا غمونه په شا کړي. زمونږ د دې وطن نه دی الله تعالی دې زمونږ د وطن نه دا توره تیاره لرې کړي. خدای پاک دې پکې چې کوم رڼا راولي. خدای پاک دې پکې هر طرف ته مینه وشیندي. نو بس زما د طرف نه خو چې کوم دی خپلو مینهوالو پښتنو ته چې کوم دی دا پیغام دی او اخره کې به ورته چې کوم دی یو څو شعر ووامه ارشاد ډېر خوند به وکړي او دا مې چې کوم دی دغه لیکلی دی وایي زه له کلي خپل ارمان پرېږدمه زما له کلي خپل ارمان پرېږدمه د خپل زخمي زړګي درمان پرېږدمه. بیا ووایه دا مطلب. مننه. وایي زما له کلي خپل ارمان پرېږدمه د خپل زخمي زړګي درمان پرېږدمه. دا د دوبۍ ته را روان یم نن دا د دوبۍ ته را روان یم نن مې خواږه خواږه یاران پرېږدمه. بیا ووایه دا دی. مننه. دا د دوبۍ ته را روان دا د دوبۍ ته روانېږم نن دا د دوبۍ ته روانېږم او دا د دوبۍ ته روانېږم نن مې خواږه خواږه یاران پرېږدمه. او وړاندې قدم اخلم په شا ګورمه وړاندې قدم اخلم په شا ګورمه د کور واړه لوی ماشومان پرېږدمه. اوښکې مې جوړه کړله لار په ګریوان اوښکو مې جوړه کړله لار په ګریوان چې زما ځان دی غزان پرېږدمه. چې زما ځان دی غزان پرېږدمه. ډېر ښه. او اخري شعر دی چې د غریبۍ او مجبورۍ د لاسه د لاسه از نن لایق خپل جانان پرېږدمه. ډېر ښه. بس اخري کې مې چې کنه دا شعرونه چې کنه خپل مینوالو ته ډالۍ کړو او په لوی الله مسپارم. خاد او آباد اوسئ. السلام علیکم. ډېره مننه لایق زمان مانیروال صاحب. تاسو چې بیا هم کله
خپلې خاورې ته، خپل وطن ته، خپل کلي ته راځئ، نو تاسو له به موږ دا تکلیف بیا هم درکو او تاسو نه به څو ګړی اخلو د خپلو مینهوالو دپاره چې د هغه ځای حالات څه دي، ستاسو څه حالات او ستاسو د شعر او ادب څه حالات به موږ سره خامخا شریکوئ. صحیح ده، بالکل. قدرمن اورېدونکو، زه به هم ستاسو نه اجازت اخلم. دا د نن ورځ دلبر د ننګیالو چې تاسو پکې د ښاغلي لایق زمان مانیروال صاحب نه ډېر ښکلي کلامونه واورېدل، ستاسو پیغامونه پکې شامل شو او ستاسو مینې، ستاسو محبتونه پکې ډېر بېطوله بېدرېغه شامل شو. ستاسو ته د دې اس ام اسو نه، ستاسو د ګرځنده د لار د لیکې د راتلو نه موږ ته دا اندازه لګي چې ستاسو زموږ سره ډېره بې انتها مینه ده او زموږ ستاسو سره د مینې دا ثبوت دی چې د شپې په نیمو شپو پورې ستاسو سره ناست یو. زه به هم ستاسو نه اجازت اخلم. د همایون خان دی اواز سره ډېر ښکلی کلام دی، تاسو ډېر په مینه باندې واورئ. ما لیونی که قدرمن اورېدونکو، که څه داسې خبره مې د خولې نه وتلې وي چې ستاسو خاطر پرې دروند شوي د هغې دپاره زه ستاسو نه غواړم بخښنه. که ژوند وفا وکړه ساګانو بې وفایي ونه کړه، نو راځو به انشاءالله په بله اونۍ کې د پیر په ورځ 4 بجو نه تر 6 بجو پورې به ستاسو په درانه خدمت کې راځو د یو نوي میلمه سره او د نوي خبرو سره او د نوي موضوع سره. هغه مینهوالو د زړه تل نه مشکور یم، ممنون یم چا چې زموږ سره د ګرځنده په لار باندې نیغ په نیغه ګډون وکړو یا د اس ام اس په لار باندې ګډون وکړو. د هغه مینهوالو نه بخښنه غواړم د چا چې اس ام اس شامل نه شو، د چا کالونه پکې شامل نه شو، د چا کالونه پکې ډراپ شو، د هغوی نه بخښنه غواړم. او د هغه مینهوالو هم د زړه نه تل نه مننه کوم، کومو مینهوالو چې زموږ خپرونه په زړه کې خوښه کړه، یعنې 2 ګنټې موږ برداشت کړو او موږ سره د خپلې مینې د اظهار ژبه ګونګی وساتله، د هغوی یو جهان مننه. د هغه مینهوالو هم د زړه نه تل نه مشکور او ممنون یم، ډېره مننه کوم چا چې زموږ د ګرځنده په کرښه باندې ټرایانې کړي دي او نه دي میلاو شوي ورته بار کوششونو باوجود د هغوی زموږ سره خبرې ونه شوې، زموږ سره په دې خپرونه کې د ګرځنده په لار باندې شرکت ونه شو، د هغوی هم یو جهان مننه. او په تلو کې د ریډیو دلبر ثوابه اف ام 94 د ټولو همکارو، ټولو قربانو، خصوصا د خپل سټیشن منیجر ښاغلي حاجي محمد یوسف خان سرخیلي صاحب او د تکنیکي چارو واکمن چودري خالد زمان بری صاحب او د هغوی سره مرستیال طاهر زمان صاحب او د خپل ګران او خوږ پروډیوسر مبارک شاه صاحب هم ډېره زیاته مننه کوم چې په خپلو صلاحیتونو باندې زموږ غږ ستاسو تر غوږونو پورې در ورسوو. قدرمن اورېدونکو، په تلو کې زوړ پیغام لکه د نور کله په شان چې پښتو وایئ، پښتو لیکئ، پښتو لولئ او ورسره د یو نوی پیغام در کوم چې تعلیم عام کوي، د تعلیم رڼا خوره کوي. خپل ادب، خپل کلتور او خپل تاریخ سره مینه ولرئ او خپل قوم ته، خپلو کشرانو ته، خپلو همزولو ته د تعلیم رڼا چې کوم دا هغه ورورسوئ او د تعلیم د رڼا نه خپل بچي په تعلیم په رڼا باندې منور کوي، روښانه کوي، هغوی له یو روښانه مستقبل په لاس کې ورکوي. د دې نه بل قیامت به کوم وي چې زه ولاړه لالی اخلي رسختونه او چې رخصت اخلي منګل راکه چې پناه کېږي مخ راواړوه مینه او دا ته چې زه اخر به لاړ شي ما ته ګړی په ګړی مه وایه چې زما. قدرمن اورېدونکو، هم په دې وخت ستاسو کوربه او د دلبر سید عادل سره د راغلي میلمه ښاغلي لایق زمان مانیروال صاحب سره به ستاسو کوربه سید عادل ستاسو نه غواړي اجازت د اباسین یوسفزي صاحب په دې شعر باندې به ستاسو زه پرېږدم چې چېرته هم چې ښاد آباد خوشحاله او بریالي واوسئ. د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ، د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ، ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي. کور مو ودان، شپه مو په خیر، د الله په امان.